Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Gran Gotunku, assalamu alaikum. Nani program ki is Hasan Khantosta har kalebama. Gran Gotunku, the mulk chakam siyasi halati, ya the siyasi jamatuno chakam bayaniyo to mungawayu ya da chakam manifestos de. Aghe hawale sir obya particularly nani program ke bamunga the siyasat او دا مین چکم دا سیکیورٹی مسئلی دی یا دا معیشت مسئلی دی دینا ہٹ کے خصوصی توگا دا خیبر پختونخوا او دا فیڈرل گورنمنٹ ترمینزا یا دا خیبر پختونخوا چکم وسائل دی یا دا آغے کم حقوق دی بیا مرکز چکم دے آغے باندے سنگا دا آغے آغا حقوق آغے تا نمیلاوی ایسے خو منگا بیانیا که دا وایو پنجاب ارسو خلال پنجاب دا اکلل پنجاب آغا اکلل دا منگا اکثر سیاسی لیڈران کا آغا الموست یو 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 اجرہ کے ناسی یا بازار کے ناسی یا پجل سکی نو دا خبر منگا کو خو آیا منگا تا دا پتا دا چی آغا کم وسائل دی زمونگا او آغا زمونگا چی آئینی حق دی چی آغا دا پاکستان چی کم آئین دی دا نولا سوادری او یایم آئین دی آغای که آغا ایکسپٹ شویم دی او دا غین علاوہ هم آغای تا چی کم دی آغا قبولیت حاصل دی خو بیا ولی آغا خیبر پختونخوا ته نه ملاویږي آغا که د اوبو په حوالې سره خبره کوو مونږه که هغه د بجلۍ د وسایلو خبره کوو که هغه مونږه د آیلینډ ګیس حوالې سره خبره کوو که هغه مونږه نور د فیډریشن سره چې زموږ کوم مسایل دي په هغې باندې هغې حوالې سره خبره کوو نو ښکاري داسې تر دې حده پورې که زه دا ووایم چې لکه د همې ادارې چې کوم دي چې کوم فیډرل ادارې دي یا هغې ته مونږ چې فیډرل پروینشل ادارې هغه د دواړو د فیډریشن دغه چې هغوی کې بیا د خیبر پختونخوا نمایندګي ډایرکټر لیول باندې یا د هغوی چې کوم بورډ آف ډایرکټر دی د هغې لیول باندې هغه نمایندګي هم نه میلاویږي خو انفارچونیټلی زمونږ سیاسي بیانیه کې یا زمونږ د صوبایي حکومتونه هم چې راځي دا شی هلته کې په دې باندې زور نه شي اچول کېږي نن مونږ په دې پروګرام کې په دې باندې خبره کوو کوم میلمنو ته ما دعوت ورکړې دی نو یو ډېر سلیکټډ ما خپل لحاظ سره کوشش کړی دی چې یاره چې زم ته څه زده کړم او زمونږ کتون کې دي زمونږ دا پروګرام چې څوک ګوري هغوی هم ته څه زده کړي هغې سلیکشن کړی ما سره په سټوډیو کې ناست دی حمایت الله خان صاحب حمایت الله خان صاحب د تعارف محتاج نه دی حمایت صاحب ډېره مننه پروګرام کې تاسو ته هرکلی بهیم دوی اډوایزر پاتې شوی دی د چیف منسټر خیبر پختونخوا د انرژي او کوم دې حوالې سره واټر ریسورسز وغیره هغې اډوایزر پاتې شوی دی سره سره دوی پخوانی د واټر اینڈ پاور فیډرل سیکرټری پاتې شوی دی او سیکرټری ټو د پرزیډنټ هم پاتې شوی دی نو ډېر یو او بله دا ده چې دوی یو بکلیټ هم تیار کړی دی د دې دپاره یو ټایټل یې دی مینیمم کامن اکنامک اینڈ پولیټیکل ایجنډا فار خیبر پختونخوا پارټ ون یې راغلی دی پارټ ټو به راځي دا تپوس پوندې کو چې پارټ ټو به کله راځي دویم میلمه زمونږ سره د عوامي نیشنل پارټۍ په صوبه خیبر پختونخوا کې پارلیمانی لیډر او د عوامي نیشنل پارټۍ صوبایي جنرل سیکرټری سردار حسین بابک صاحب ناست دی بابک صاحب ډېره مننه تاسو ته پروګرام کې هرکلی ویم بابک صاحب انتخاب هم مونږه دې وجه نه کړی دی چې اکثر زه ګورم چې بابک صاحب یو کار کېږي او که نه خو هغه وایي چې دلچسپي اخلي چې یاره دا دي او د زړه نه وایي چې یاره دا زمونږ د صوبې مسلې دي او دا صوبې دا مسلې رابرسېره کول پکار دي نو بابک صاحب یو وارې بیا تاسو ته هرکلی ویم تھینک یو ویری مچ حمایت صاحب بسم الله به د دې نه وکړو وټ از اټ مین تاسو انګریزی کې لیکلی دی نو دا سوال هم انګریزی کې چې دې څه مطلب دی مینیمم کامن اکنامک اینڈ پولیټیکل ایجنډا اکنامک باندې خو پوهېږم خو دا پولیټیکل دی پکې بیا دلته کې ولې شامل کړو دا دې څه شی دی دا ما خو ځان له پرنټ کړی دی خو که چېرته ښه کتاب کې مهیر نه مهرباني حسن خان لاول دلته کې د راتلو دعوت در راکولو دا کتاب ما د دې لپاره ولیکه او که ته وګورې د اقتصاد او د سیاسي د سیاست ډېر یو جوور تړون دی یو بل سره نو زمون په معاشره کې ما دا وکړه چې سیاست خو ډېر زیات دی خو ولې اقتصادیت چې کوم دی چې دا کم د سیاست بنیاد اقتصادیت دی نو هغه اقتصادیت نشته دی او سیاست ډېر دی سیاست زمونږ که ته وګورې نو په صوبه کې په جنازې باندې دی په تاله تحصیل باندې دی په تپوس پښتونه باندې دی په واده کویدن باندې دی او نن سبا خو پکې لا دا عمر راغلی بابک صاحب ناست دی خو دا هم راغلی چې یو کس لنټر اچوي په یو کوټه باندې نو ایم این اے ایم پی اے به ورته دواړه ناست دي دیګ به یې ولې پوښ نو په دې باندې زموږ سیاست دی نو دا چې ما وکتل چې یاره دا خو هغه بنیاد چې د سیاست وي اقتصاد
اقتصاد نشته دی نو زکه ما دا منیمم کامن اکونومیک اند پولیټیکل ایجنډا ولیکلا او منیمم زکه دی لا ټکی ورک چې دا سیاسي پارټی دی نو په سیاست دی کوي او بل سری خو داغه ایشوز دی او داغه سبستنس دی چې په دې باندې دی حسن خان سیاست نه کوي په دې باندې دی ټول اتفاقو کې دا یو کامن پلیټ فارم جوړ کی د نوم سوبو لپاره زمونږ دی پښتنو لپاره او دا اغه نه پستا بیا نور سیاست کوي کی لږ اجازه دی راکنه د دې بیسک فریم ورک څخه د ماده دی کتاب چې جوړ کړی دی بیسک فریم ورک دا دی چې ما غشت دی 1973 کانسټیټیوشن میں غشت دی دا روم بنه آئین دی په دې ملک کې چې په اتفاق باندې او په ټول یو ایکسپټیبلټی په ټول صوبو کې شته دی او دا ډیرو غټو غټو خلکو جوړ کړی لکه ولی خان دی خو پاک بخی او محمود کسوری او بوټو صاحب او دې ټولو ته وکړو دا په دې باندې یو اتفاق شوی دی او دې باندې ډیر لوی مسلې د پاکستان حل شوی دی په دې باندې نو دا ما وړي ک د هغه بیسز مې راواغشت او سلور زینو کې دا ما تقسیم کا پارت 1 دی کې ما واغشت هغه specialized institutions the ain the 73 da in land che committee op aghi bande me lega narena re tab se ra ka aghi ki yo de council of common interest national economic commission au national finance commission da dre da me wagish da au da be da cci au da de bara ke rus to ta ta sawal ko aghi bande ba khabar ka dwem ma da go ko che to go re 13 yaw kal ra se au khas kar 13 سلویخ کالو راسی کله چې افغان وار شو نستا صبا د غربت په ډیګره باندې کال په کال باندې خطر روانه ده اقتصادیات خطر روانه دي اقدار خطر روان دي تعلیم خطر روان دي او مخنیوي اس نشته دي او نو هغه ما دا سجیشنز ورکړي دي چې په څه طریقه باندې د دې صوبې اکونومیک ریوائیول کی دیشی او اغا اوم دا 1973 دا کانسٹیٹیوشن دا لاند دے درہم دا غچے ما اوکو نو آغی کی دا ریونیو جنریشن دا پارا کم کم مدون دی زمونگا چپ آغی بانے مونگا حکومت او زمونگا صوبہ پا دے باندے ریونیو جنریٹ کولی شی او خوراک چی دے حسن خان زمونگا دیر یو زمونگا صوبے یو دیر غٹ اہم ضرورت دے مونږه د خپل صوبا د خپل پاپولیشن د پاره صرف درېمه برخه خوراک مونږ پیدا کوو دوه برخه خوراک دا سوپ پیرستا مخ کې پروګرامونو کې ماده خبره کړې ده مونږه جوړه غوړولي نورو صوبو ته او د بهر ملک نه مونږه غنم راغواړو اوس په یوکرين کې کرایسس دی او زور دلته مونږ لرو ځکه چې مونږ خپل غنم نشو نو ته ماته وې یو خلک چې خپل ځان له خېټه نشي مړولې نو هغه به جوړه ټول وخت مونږ خوړ خوراکړی نور خلک ته دغه لکه دغه چې دا ما کله د دې سټډي موکړه لانو لکه تاسو زمونږه واټر ریسورسز یو بنیادی شی دی بابک صاحب بلکې دا کوشن به تاسو نو کوم دی به ځرا وبه زمونږه د 1992 اکارډ لاندې چې کوم دی 8.6 میلیون دی 8.5 میلیون اکارډ مې لوي کی مونږه درې سر بنځه کړه خرج کو او درې کړه چې کوم دی پنجاب او سنتھ جی دا شان دی ان ایچ پی لاندې نیشنل سوری دا نت هایډل پروفیٹ لاندې چې کوم دی وکه تقریبا 6-7 بلین روپیز ایریر چې کوم دی د مرکز پر سي لګي دلی دی هغه دا سي د ګیس دا فیډرل ایکسایز ډیوټي دا سي د وغیرہ ډیر دا سي سيزونه دی بابک صاحب چې زمونږ ډیر خلک ته نه دی خبر دا پروگرام مقصد دا دی چې دا سيزونه زمونږ سیاسي جماعتونه د مرکز سره هغه شانتي نه ټیک اپ کوي چې په کار دي چې دا زما آئین څنګه دی چې لیکلی دی نو آرټیکل 161-1 دا وی آرټیکل 161-2 دا وی آرټیکل 151 دا وی آرټیکل 152 دا وی لکه د هر یو دغه سره چې آئینی پروویژن دی او بیا هم هغه شی مونږ ته نه میلاویږي بابک صاحب نو دا کمزوري د فیډرل ګورنمنټ ده که دا د فیډریټنګ یونټ خیبر پختونخوا دی مهرباني حسن خان ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې او بیا ستاسو د چینل ډیره شکریا ادا کوم چې داسې بنیادی موضوعاتو باندې تاسو پروګرامونه دی او بیا داسې سینیئر زمونږ د صوبې سکلپل پروفیشنل سیزن بیوروکریټ او ټیکنیکل مشران تاسو راغواړئ دا ډیره ضروری ده څنګه چې تاسو هم په تمهید کې خبره وکړه چې په دې مسلو باندې ډیر زیات بحث پکار دی مباحثې پکار دی سوالونه پکار دی
او حسن خان تاسو دا وجه د کمزوري د چا ده دا ډیر ګران سوال دی زما خیال دار چې 15 یا کال د دې ملک د راده وشو جوړې دو شو اوس وخت راغلی دی چې د ستی سیزونه به موږ راوځو او ستی نه راوتل دا لارې لارې کوزه لنټر قبر جنازه او دغه ضرورتونه دي دغه ځان له بیا بحث ته هو زما قرار دار چې په دې کور ایشوز باندې تاسو داسې پروګرامونه کوو نو موږ دا عوامي نیشنل پارټۍ له طرف مستا شو د چینل ډیره شکریا ادا کوم ځکه چې زمنګ دا عوامي نیشنل پارټۍ منشور چي دی نو هغه ډیر زیات واضح دی او زمنګ داسې کامی ناری چي دی سلوګنز چي دی هغه هم معلوم دی لکه زمنګ یو ناره ده دا عوامي نیشنل پارټۍ چې خپل خاور خپل اختیار او دا ناره چي دا نو د پاکستان آئین د تاسو چې آرټیکل 157 یادوي کوم هغه درکې یادوي کوم 160 یادوي کوم 161 یادوي کوم 140 یادوي کوم 153 یادوي نو آئین د پاکستان چې دی هغه موږ په دغه شکل کې سلوګنیرز کې ترجمه کوو نغم دا دی ادا بالکل ځکه چې آئین د پاکستان سلور وړو فیډریټینګ یونټس ته اختیارات ورکړي دی سیاسي اختیار ورکړي دی انتظامی اختیار ورکړي دی مالی برخه یا مالی اختیار ورکړي دی عمدہ غسی ته پاکستان پاین کې څنګه چې ډاکټر صاحب خبر وکړه ته 73 په آئین کې نه خبر صاحب شته دی پکې وی کوئی باندې ولا هی نه کنه چې څوک وګوري او لکه سلور کال د پی ټی آی حکومت او الته کې مو دلته کې مو اوس تاسو حکومت ته کوالیشن دی کنه لکه تاسو خو خیر نه شو ته ویلې زمن خو یو ممبر د منګ اتحاد یانو دی دی او ولی خان او بو وایو یو چا کو دی یو دغه د پاره وی ټرک نه نه او بو وایو ډیر مشهور سټیټمنټ دی جی یوم ډیر شه دی او حیدر خان از ا ویری انفلوئنشل پرسن او او نو تاسو سوال دا او کچ لکه در چا کمزوري دا حسن خان زدا غنما من عوامي نشتل پارټي دا غني پوره په دنیا کې هر ریاست کې دغه په عین رواني غ په عین عمل درآمد کوي من بندنو ګورو چې پاکستان اقتصادي بحران سره مخ اقتصادی بحران سره مخ دی او په دې اقتصادی بحران کې کومنګ وګورو نو د ټولو نه لوی ضرورت چي دی یا استعمال چي دی هغه د بجلی دی اقتصاد چي دی او ملک پړوان دی زی دغه پاور چي دی بجلی دا ګیس ته تیل دی مثال د دې پیداوار د دې کنزمپشن د دې ډیر ضروری دی اوس بدقسمتۍ ته تاسو وګورئ چې زمنګ په صوبه کې سکم وزر میگاواټ بجلی مثال پیدا کیږي د وبون ارزانه اوس دا خو ډاکټر صاحب دې مونږ ته وایي چې 150 نو والی تر 500 پورې میگاواټ بجلی چې دا نور پوتنشل موجود دی زمنګ په دې صوبه کې اوس د یوې زمانې نه مونږ ګورو چې د بجلی نه حسن خان د وبون بجلی نه پیدا کیږي د کولې نه به پیدا کوي چې ډېر زیاته ګران ده دا 2050 پورې چې د بجلی کم استیمیټډ وی د دې حکومت دغه کې وو چې کم دغه ور کړی د پروډکشن هغه کې هایډرو پاور ته ایستو هایډرو پاور بنو چې 2050 پورې 40000 میگاواټ ته 50000 میگاواټ په کوم کې هایډرو پاور د سره شتنه دي بالکل نو اوس تاسو دې ته وګورئ چې زمونږ د ریاست ترجیح دا نه ده بیا به 12 غنټې لوډ شیډینګ 14 غنټې لوډ شیډینګ فیډرل ګورنمنت سکه فیډرل زث خبره کومه د خپلې صوبې د وخت زما چې کوم حقوق تي دا غي د پاره به تاسو نه ماته پوښ کړي اواز سو پوښتتي لکه زه به یو سیمپل مثال د کوم لیس کم ډایرکټ ټو د کوېشن یو پروجیکټ اوس د ویډینګ حواله سره په هور های لیول کینل 18 میگاواټو جی هغه تقریبا لس دولس کالا وابډه والا په یو روپې پر کیلووات اور اغستو بیا د سره سره رحم را باندې کو لس کاله پسې وځي 3 روپے بدل در کوما دوی را لاله دا موجوده حکومت را لاله دوی ویلنګ اگریمنٹ کو انډر نپرا پاور ریګولیشن 2016 د کس دی ویلنګ پاور ریګولیشن 2016 د ریګولیشن لاندې ویلنګ وک 18 میگاواټ ورک پر 7.5 روپے پر کیلووات اور ورک د دې نه پسې مارکیټ کو 148 میگاواټ یا 158 میگاواټ مارکیټ کو اسلام آباد های کورٹ باغ باندې سٹے ورک فروری 2021 کے ما پا خیال یو کالی وشو 21 کو 22 کے سٹے ور پہلا نو بڑی از آسکنگ دا اسلام آباد ہائی کورٹ چیا خانہ ستا پا کسا کر دے زد یو قانون لان دے ما کرے دے دا زما دا پرسنل سا خبر ندا او تا سو رازے زما صبح وسا گا 148 میں گاور دا گشن تے گز وابلے دے ناخلی گورا حسن خان زخم دا خبر ما روانا کرے وا چی المیہ منگ سرشدہ المیہ پاکستان سرا دا المیہ
د دی المی د ټول نو سیوا په بابا جنرلایز کوي کنه زه د پاکستان خبره نه کوم زما خپل المی خبرو که زما چې کوم المی ده ریټریکس ډیر دی زما المی د سوبې المی خبره کوي نو خو ځاغې درارم کنه زه خو د پاکستان نظام نه ستنه نشم کنه اوس مطلب دا استاد د پاکستان د ریاست خو سلو ریاست دی ټیکسټایل انډستری له تقریبا 100 بلین چې کم دی ولا په انرژي کې په ګیس او په بجلی کې ولا د پاکستان روغ جوړ دی سل بلین سکه چې هغه د پنجاب انډستری دا دل دې تخپل انډستری لخپل بجلی نشه ورکوي پاکستان ټیک دې ځکه مې مسله زمونږ ده جی خدا عوام کنه ګوره چې ریاست چې دی دغه سلور پلرز دی سلور پلرز دی یو پارلیمان دی یو عدالت دی یو انتظامیه ده او یو میډیا ده اوس دا ځاتې خو ریاست کوي او چا سره کوي د دې ریاست یو فیډریټینګ یونټ سره کوي اوس تاسو دا خبره وکړه چې اسلام آباد های کورټ سټے ورکو اسلام آباد ہائی کورٹ دا 157 آئین آرٹیکل نہیں مینی اس دے اسلام آباد ہائی کورٹ کا دا آئین خلاف ورزی کے سب اوس رکھا ٹوپک بور پر سے رکھ لے اس پارلیمان دے پارلیمان دے دا خود ریاست ستن دا اس دا ریاست ستن چی دورا غیر فعال دا دورا غیر فعال دا چی پارلیمان دورا بے وس دے دورا بے اختیار دے چی پکم جائے کہ 2000 میگا واٹ بجلی پہ 1 روپے قیمت باندھ پیدا کی گی پکم لا کی چ تیل هم موجود دی چ پکم لا کی گیس هم موجود دی چ پکم لا کی افرادی کوت هم موجود دی میں تنم دغه سوال چ دی لگ سٹیٹ سے کرا ل مجزو میں چ رازو دی دغه تا بابک سب لگا کینوس کولاو خود کولاو ل بزے میں چ ٹو بی فوکس اسلام آباد ہائی کورٹ دا ویلنگ آیا پدے کی سے الیگلیٹی شتا آیا دا سے پرسنل میٹرز دی دے کی دا چا پرسنل میٹر افیکٹ سی دی او دا سٹیڈر چ گم دے لکا بلینکٹ سٹے ور کڑے دا نے دا صبح خلق تا پوس کی نہیں تو صبح گورنمنٹ تب اس کی یو کال نہ اسٹیپ رہتا تھا اور جج صاحب چکم دے ماں پخال میں بھی آن لیو یا بچت وادما دل تلی زبا حسن خان زبا خناس بابک صاحب خناس دی خصوصان نشما ریسٹرین کولی ٹنگولی زبا خبر کو دا بیسیکلی دے دا پولیٹیکل لیڈرشپ فیلیئر دے زمو دس کون جی بابک صاحب وائٹ کئی نے ویل گفت جی زکو سیاسی نیمه کنه زکو سیاسی نیمه نو زه دا خبره کولی شم چې دا زمونږ خاص کر زمونږ د صوبې د پولیټیکل لیډرشپ فیلیر او کراس د بورډ دا نه چې د یو سیاسی جماعت ټول دا تاسو کو چې دا تا پولیټیکل او اکونومیک تا دا او د سره د پر نو ګور پولیټیکل اقتصاد او سیاست یو بل سره تړولې دي لازم ملزوم دي اوس معشوم چې هم دا فیصلہ چې کما ده اسلام آباد ہائی کورٹ چې کړی ده د خیبر پختونخوا چې کله 148 میگا واٹ را لاله نو سو کوله لاله چیرې جدا سٹے کا اوس دا رتوی چې دا لیگل ڈیسیژن دی کدا پولیټیکل ڈیسیژن دی بده د دینه مخکې زه یو خبره کوم د زمونږ د ټولو مشر او د خدای پاک دیوبخي ولی خان اوس یې ډیر قدر را دغه کوم ولی خان سری په نېشنل اسمبلی کې 3 سیټونه ټول اسمبلی کې ولی خان چې خبر وکړه په 3 سیټونو باندې به پاکستان جوړ کړو پاکستان داغه خبره نشوي اګنور کولی داغه داسې یو سټیچر هغه د 1973 کانسټیټیوشن جوړ کړ دا ما چې په خپل دغه کې دا انسټرومنټس اف فیډرالیزم کړی دی دا داغه د هند لاندې دي بابک صاحب خو وایي چې خپل خاور خپل اختیار یوازې په ریټریک باندې نه کیږي ریټریک باندې نه دا غینه مخ کې د سو کړل سبا کې سبا پروګرام دی په ست طریقه باندې ودا خپل اختیار علی رازم او استاد دغه لا بابا صاحب ته ما د روکو خدا دې چې استاد خبر له زر رازم ګوره دا خو باکې دا د نه تعالی اختیار درکې آئین تعالی بیا اختیار درکې نپرا ایکټ تعالی بیا اختیار درکې نپرا ویلینګ ریگولیشنز دا تا الیکٹرک پاور ریگولیشن 2016 دا تا در کوي دا بالکل یو ناجایز نا انصاف دا غری خوچ د کم دا غتل استاد فیڈرل منسٹری اف واٹر اینڈ پاور دا طرف نا پیسکو تا او سی پی پی ای جی تا دا انسٹرکشنز نال چبی دی باندې سٹے والے ایلان سٹے پہ واغشتا اغه سٹے اوس زمونږه د سوبه د طرف نه خو سه اکشن اغشتل غواړي کنه چې اوس خوراشي کنه وکیل سه خوراشي کنه چې د توي چې نو دا نو بالکل لیگل دی او په دې باندې مونږه داسې کار کولی چې دا وختي تا د خبرو کړ چې سل ایربا
اروپای خدا وګوره نه لکه بابا سه وی پاکستان مې پاکستان چې د پنجاب صوبه ده سل عرب ټیکسټایل انډستری لچ کم دی ګوره شپږیش ایرب روپې ټیکسټایل سیکټر لو اوسم ټاریف هغه ولا د بجلی قیمت کم کړی دی اول ورکی په بجلی کې تقریبا ګیس کې ولا تقریبا س پینزاویا شپږویا ایرب روپې هغه اوم ولا د ګیس قیمت کم کړی دی هغه کې زه خو وایم چې زه ټیک ده زمونږ توربیلا یا دا چې کوم دی په یو روپیه باندې بجلی جوړی او دې ځای کې تھرمل دی او آر ایف اوز دی او آر ایل این جی ده او کول دی په څلوېښت او پنځوس روپیه باندې جوړی دا دواړه چې را یو ځای کې نو د بجلی دا قیمت پنځه شش پنځه روپیه روپیه جوړی نو ما خو آلریډي سیکریفایس ورکړ زه وایم زه که دغه مال نه راکړې دا پرېږده چې دا وي خو چې کومه بجلی زه پخپله جوړومه خپل ریسورسز کې جوړومه او دا اتلس میگاواټ د پیهور دا یو کامیاب ماډل شو د جون 2000 نه والا تر د ننه پورې دوه کاله وشو ریګولر پیمنټ انډستری ورکوي هېڅ په هغې کې مسئله نشته خو چې ته د هغې نه مخکې ځې نو دا بیا زه دغه کوم د ولی خان خبرو کړم 1973 کې چې ولی خان وایي چې یاره زه خپله ارزانه بجلی خپله انډستری له ورکومه هغه ته مسایل جوړ شو اوس مونږ دغه 158 میگاواټ ورکول خپل انډستری ته مونږ ته مسایل جوړ شو یو اسانه خبره ده دویم چې بابک صاحب ته سره دویم بابک صاحب که چېرې دغه بجلی ته پخپل انډستری لور کې خو بستا انډستری و چلیږي یو اغستانه وابډا اخلي ما په خیال په 3 روپے پر کلو واټ آر اخلي دلته کې به ته په کېدی شي په نهه په لس خرڅ کې نو دې سره بابک صاحب ستا انډستری زم خ کیږي او تا ته پیسې هم ډېرې راځي اوس بابک صاحب سوال دا دی تاسو نه ځکه چې یو ویری کنسرن تاسو اکثر د صبح په حوالے سره چې کله مونږ خبره کړې نو ډېر زیات کنسرن یې چې دا خبره دومره نقصان صبې ته کیږي د تیر سو کالو نه چې زه یو شی په لس روپۍ خرڅوي شمه زمانه په درې روپۍ او دا په لس هم چې خرڅ کړم بیا هم راته ډېره فایده ده هغه قسم راله پیسې راکړي کیش مې سوال دا دی تاسو پارلیمان کې ناستې دا خبره زمونږ د صوبایي اسمبلی کې یو پیرا چته ټیک اپ شوې ده خو زه هم یو بریک اخلو بریک نه پس په دې ډیټیل خبره کوي ګرانو کتونکو مونږ سره اوسئ چې ګرانو کتونکو پروګرام کې یو واري بیا هرکلی بابک صاحب تاسو نه پوښتنه زه کوم تاسو پارلیماني لیډر یا د عوامي نیشنل پارټي او نیشنلیسټ چې د صوبې تاسو شروع نو خپله خبره خپل اختیار خپل وسایل او خپل استعمال هغه خبره ده اوس تاسو ته چې ما کومه خبره وکړله چې دا 150 158 میگاواټ د نه په درې روپۍ اخلي دلته به ته خپل انډستری ستا خپل کور کې ته جوړی آیا دا خبرې تاسو په پارلیمنت کې په صوبایي اسمبلی کې په دې باندې ډیبیټ شوې دي چې زما نه شی مرزان اخلي زما خپل دی زه خپل د غلم نشم ورکوي پنجاب چې کم دی الته کې سل عرب نور سبسډي اعلان کوي بجلی ته کور کې جوړه سبسډي زه خو ورکی نو تاسو د صوبایي اسمبلی کې دا شونه ډیسکس کوي جی او یو خدا ګوره دا لکه زمونږ د صوبایي د اسمبلی چې کوم حالت ته خلا کا خو خار نه پرشان دي دا کده اسمبلی دي دا کده ګورننس دي نو اخو ځان له خبر ده زمونږ خار چې دي زمونږ आवाज میډیا راخلی نه نو زمونږ خبر میډیا نه دي نو میډیا خو پسې ګرځي مونږ چې غنو بیا مونږ څه کوو لکه مونږ وخت دي پته به ولګي کنه چې څوک تا لخپلې سنه درکې خپلې سه خو غستې شي کنه دا زمون خو आवाज غین راخلی ګوره دا خو یعنی کولاو ظلم روان دی پښتونخوا لای په مړای تاسو دا خبره په پارلیمنت کې کړی دی چې میډیا نه دی راغستی ګوره دی امپورټنت خبر خو خپکه کې باندې زم د میډیا سره تعلق لرمه مې خان دا خبره از دغه د پاره کو خبره کېږي د طالبانو سره چې خبرې وکړو کنه عوامي نیشنل پارټي او ته مونږ ته اعتراض نشته چې څوک نه دا غوینه تاسو کې دا خو د سره خبره نشول لږی چې بابک صاحب تاسو خبره وکړو نو میډیا چې روان نه غستله تو سټیک هولډرز دی د دغه ټیرسټو سره خبره کیږي خاصه په نیشنل اسمبلی کې اوس په دې باندې که تاسو خبره کړی دا او امینه شتل پټای خبره رور نه کومه زه د پښتون په خبره کومه چې کد پنجو سلويختو کال نه زه د غړو بيزو په شان ما وجنی نو زما د ریاست دی سلور ستنو چې میډیا په کې سلور مستن دا د کله خبره راغسته ده پارلیمان په کله نوټس اغسته ده عدالت پہ کل سو موٹو ایکشن اغستے دے انتظامی سکردار ادا کر دے زماد پختونخوا غد چے دے
هغه مرای کې ان خلول دي زما په بجلی قبضه کړی دا زما په ګیس قبضه کړی دا زما په تیلو قبضه کړی دا ما نه د بین الاقوامی تجارت لارې بندې کړی دي ما ته د 50 تو کالو نه دهشتګرد را پری خودی دي زما علاقې ته سرمایه کار ناراضي زما کارخانه بندې شوې زمون کرش پلاټ بند شو د بجلی د ګرانه په وجه باندې زما زمیندار ټیوبل نشي چلولی دغه زمونږ 95% معدنیات ضایع شو تماکو زما د دنیا په دنیا په مارکیټ کې قیمتي فصل دی په هغې باندې زمانه قبضه کړې ده وایي دا زری فصل نه دی مالا په مرکزی بجټ کې برخن را کوي آئین کې چې کوم درج اختیار دی دا کم مالی دی دا که انتظامی دی دا که سیاسی دی په کولاو توگا سوال دا نه دی چې دا خبره میډیا کې راوچتیږي یا کوم راوچتیږي دا سوال دا نه دی په دې پاکستان کې یو مایند سیټ موجود دی ته ماته دا ووایا چې په درالخوړ کې زه بجلی پیدا کوم دا به د فیصل آباد او د لاهور ګریډ سټیشن ته ځي او بیا به د هغې ځای نه واپس راځي تور بیله کې زه 4.5 میگاواټ بجلی پیدا کوم دا به اول فیصل آباد ته ځي او بیا به دلته راځي دا د خدای تعالی کم انصاف دی نن ما سره 12 ګنټې لوډ شیډنګ دی نن ما سره 18 ګنټې لوډ شیډنګ دی نن زما د کم وولټیج په وجه باندې اولس چې دی خپلو ممبرانو ته کنځل کوي نن یو عام سړی چې دی د بجلی د بل ورکولو نه دی سوال بیا دلته دا راړي چې تاسو بیا بیا دا تپوس کوئ چې پښتونخوا نه تپوس ولې نه کېږي تپوس نن په کومنګ کوو زه د خپل ځان نه هم تپوس کوم که زما احتساب ته کوي په دغه آئین کې خو ما په 11 ممبرانو باندې 2 ترمیم کې کامیاب شوم چې کم از کم نن ته سی سی آی ته وګوره دا آئینی فنکشن دی تندن ایف سی این ایف سی وارڈ تا وګوره دا آئینی فنکشن دی ننم سی سی آی جوړه دا 2010 کې وم آئینی این ایف سی وارڈ جاری شوی دی ته وګوره په 2015 کې په کار حکم دی په 2020 کې په کار حکم دی بابک صاحب راځو دی احمد صاحب ننم سی سی آی جوړه دا د فیډرل ګورنمنټ څخه ممبرانی آئین دا ته وایي چې د فیډرل ګورنمنټ سرول کسانی پکې سلور کسانو پرسیډنټ دا دی اصول دا دی چې پرایم منسٹر د کمی صوبې نه دا هغه دا نور درې د نورو صوبو نه دی ټیم کې چې ستا سی سی آی کونسل اف کامن انټرست جوړ دی د فیډرل ګورنمنټ سلور ممبران سلور ونه د پنجاب نه دی بابک صاحب نه تا غ کړی نه حیدر خان غ کړی دی نه حمایت خان غ کړی نه ما کړی دی نه نه هغه جدا دی اته ممبرانی دا سلور خو ټیک ته داسې ده کنه ګوره مې څه یو دا مې څه سومنه چې زمونږ سره ډیپارټمنټس دي اکثر مونږه ډایریکټریټ هغه بورډ اف ډایریکټر کې د خیبر پښتونخوا نمائندګي نشته هغه خو دوره غوایمه حمایت خان ته پته را هغه ممبر خو په اسمبلی کې مونږ جنگونه کړی یو بل ته حمله کړې اوس مې څه بیچ د خبره وکړه لا یو طرف ته تاسو وای آئین مونږه ترا کوي بابک صاحب وای مونږ ته نه را کوي عمل کې خو نه عمل په نه کیږي نو دا آئین چې عمل په نه کیږي مونږ ته خبر نه یو کنه مونږ یا ریټاریکلی مونږ دا خبرې کوو یا زمونږ د میټینګ تستاسو خو ته خلک لاړ شي د صبح نه راشي هغه په دې انتظار چې یو بجه شو مسبخین مونږ ټیم شو 15 بجه شو د مازیګر مونږ ټیم شو یا ډیر ډیر مهرباني دا پوینټ تام اوچت کو بابک صاحب هم ډیر ښکلی طریقه باندې اوچت کو زه بیا د خپل کتاب لراځم تا وی چې یاره میډیا بابک صاحب هم دا تم میډیا خبره کې چې یاره میډیا کې په دې کې آئین کې ستا انسټیټیوشنز دي دا انسٹرومنٹس آف فیڈرلزم جو ہوتا ہے سی سی آئی دے این ای سی دے نیشنل اکنامک کاؤنسل نیشنل فائنانس کمیشن اس دا درے انسٹیٹیوشن دا کمی خبر ہے چہ تاسو دوانو سوکڑی دا با کم زیکی ایڈرس کی گی دا با ہم دغی زیکی کی گی چہ گورا نیشنل اکنامک کاؤنسل دے نو آغاستا ڈیولپمنٹ پروگرام چہ کم جوڑی گی دا غی فائنل اپروول اغور کئی نیشنل فائنانس کمیشن چې کوم دی د صوبې د هرې صوبې د وفاق او صوبې ترمنځ چې وسایل به څنګه تقسیمیږي د هغې په هغې کې دغه دی ستا نمائندګي پکې شته دی ستا چیف منسٹر پکې شته دی فائنانس منسٹر دی پکې شته دی نور ممبران دی دی پکې په سی سی آئی کې ستا ریپرزنٹیشن چیف منسٹر دی وی یو بل جنرلی یو بل منسٹر دی وی نو چې تو حسن خان خبره نه کوي او د ځان به څوک کوي دا به میډیا والا کوي که بابک صاحب دی بیک نو دا خو نو زه دا بابک صاحب مطلب دا مې د پولیټیکل لیډرشپ پکې صحیح وایي نو زه اوس دغه پورې راځم کنه حسن خان چې انسټیټیوشنز خو شته دي خو چې اوس ته خبره په هغه انسټیټیوشنز کې نه کوي
او تخپل حق او پاغي باندې ته اقدام نه لې پاغي باندې ګوروس نېشنل اکونومک کونسل کې دا یو بیسیک پروویژن دی هغه وی چې دیر ویل بی ایکویټیبل اینڈ نو ریجنل ډسپیریټی چیرې دا به یو په ټول ملک کې به یو شانتي د وی کې نو په دې کې وزیر اعظم هم شته دی ستا چیف منسٹران هم شته دی وزیران دې هم شته دی دا ټول پکې نو چې 50 کاله دې آئینو شو اته خبره نه کې نو دا غي ذمہوار بل څوک دی آیا غي ذمہوار خو ته سیمیلرلی ان اف سی دی اوس تعالی د مثال ډیر خپل خبر وکړه بابک صاحب د 7th نېشنل فینانس کمیشن خبره دی وکړه نو بالکل دا خبره ټیک ده چې په هغه کې دی ډیر کاروکو او وسایل ډیر د دغه د پارا د صوبې د پارا ډیر کړ خو اوس چې کوم دی په کار دی پنځه کاله پس ستا یو 8th اتم نېشنل فینانس کمیشن اوارډ شوی ځکه کې خو دا سنسس او د صوبو ترمنځ ډیر ګډوډ دی ان کیږي اوس تا تراله فاټا تا تراله وراله جی اغه سری د فاټا د پاپولیشن په کار دی چې تا سری په ان اف سی کې ریسورس ډیستریبیوشن کې تا ته هغه پیسې ملو شي هغه نشته دی 1% وار اون ټیرر ہوتا تا 3% د فاټا مرجر نا وفاق او ټول صوبو دا اګریمنټ کو چې دا به موږ کو د توس ماته دوایا سن خان چې ستا حکومت وی او دا تیر شوی حکومت یو حکومت او فدریشن او صوبه کې نو چې تخ خپل حق نشي اغشتي یا ته خبره نه کوي نو تعالی په نو تعالی بابک صاحب په سوق په دغه کې خونه وروړي او خله پورې خو دل نه را رسېږي ها دا وایي مزه به تاسو دا خبره ټیک ده خو زه یو مثال در کوم چې 1992 کې واټر ریکارډ کیږي خیبر پختونخوا ته 8.6 ملیون اکټ فیټ اوبه ملاویږي هغه ټیم کې فیصله کیږي چې فیډرل ګورنمنت په هر صوبه کې انفراستراکچر جوړي رینی کینال جوړ شو کچی کینال جوړ شو تل کینال جوړ شو چشمہ رائٹ بینک نے جڑے گی دیکھیے بابک صاحب دن پہ حکومت کے رال پہ مرکز کے امرال پہ صوبہ کے امرال مولانا فضل الرحمان صاحب امراغ پہ مرکز کے امراغ پہ صوبہ کے امرال داس پی ٹی آئی امرال داس آفتاب خان شیر پہ امراغ لیکن یو نیم اٹین مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی دیم اس نے دد وے چ اسنا د 13 سلویخ تو کالو نا 3 ملین ایکڑ 3.6 ملین ایکڑ اوپر نوری صوبے استعمالی ز جڑام نکوما ز شورم نکوما زه ډزم نکو ما زه څه خبره دا اوس بابک صاحب د ژوند خو باغستل غواړي کنه خو چې ماشوم جړل نه نو مور لتین ورکي نو ته بس څنګه په فدریشن کې تا ته بس اړي اوسن خان مونږ سیاسي خلک یو زمون پبلک سره واسطه دا ځکه تاسو ته یقینا خبرو کوم چې پښتانه په اقتصادي توګه باندې سوالګری کړو کاروبارونه ختم شو تجارتونه ختم شو روزګارونه اچھا کومه پیسې وی غزل د ټول د پراپرټو والا راوځي دا کې او نو په اسلام آباد کې چې کم د هاوسینګ سکیم لانچ کیږي کنه فوکس په خیبر پختونخوا وہ حمایت خان بزمک حال تخر سکی کارخانہ بخر سکی دغه وی دل دغه پلاٹ واخلی جی بالکل ټول خلکو کورونا پلاٹونا مارکیټونا خاصی چې عوام هم داسې ځای ته رسیدلی چې بس د خپل کوسی خبره وکړي د خپل ان پمپ خبره وکړي د خپل د بجلی د حق خبره ونه کوي نه به د اختیار خبره کوي نه به د نرخ خبره کوي د بجلی د پول خبره وکړي د بجلی ټرانسفورمر خبره وکړي دا کار چې روان دي زما خو ضرورت ته بالکل صحیح وای چې پدې کې موږ ټول کشوروالو زمن په صوبه کې 1,00,000,000 عوام دي 1,00,000,000 د عوامو هم ذمہ داری جوړیږي مونږ وګوره مونږ باندې خدای زام مړ دا خو وړه غونته پارٹی ده پښتنو پارٹی اجي دا بیوروکریټس مونږ باندې خو د په هم وړو باندې نه 1,00,000 کال استا ډیپټی چیئرمین پلانینګ کمیشن پښتون تاسو نه استو 1,00,000 کال استا چې کوم دی امپورټنت بیوروکریټس کوم دی د پاکستان کې چې کوم مایند سیټ ته زما وزیر اعلی په سی سی آی خبر نشو کوله پابندي و به درینیم کاله په پابندی و اوس دای مهت خان چې د خپل و دین نظر کدی ولی درکو د دې ګنا دا او چې د خپل صوبې د آمدن دا ټولې زرایې د غي حساب کتاب د عین د لاندې ورکو پښه ولاړو په پښه کوم ټوپک نه راځي خپل خبره جی پښه په ضرور من خپل خبره صوبایي سملې کې صوبایي سملې کې ما کړی دا یار ما کړی دا ما کړی دا شل دل می کړی دا پریس کانفرنسونو کې می کړی دا من خو ګورا دا عوامی نیشنل پارٹی نه خود ډیرو پښتنو ډډه تن په دی وجه کوي چې وای دا خو وړغون ته پارٹی دا مړ تاسو صوبای لاسین لاس لسانیت کوي نسلیت کوي پاکستان روانوي د پاکستان خبرې کوي د پښتنو خبرې مکوي دا خبرې مکوي یا لکه مونږ ته وایي چې مونږ د یو فیډریټینګ یونټ خبرې کوو خدایین خبرې کوو
د ریاست پاکستان خبرې کو د خپل کام او د خپل کام د بچو د حق خبره کو کم دې چې کوي ګوره لکه پکې اوس ته بیا وای چې کم دې کوي دا زر کسان یې مالک شو کال و شو ایم ایل سی بابک صاحب نه ته بابک صاحب دا جيبه خبره کوي خبره دا کومه کوي اوس چې ستا چې نه لري نه راخلی نه ته دا نشي ویلې بابک صاحب چې نه راغستی پارلیمان نے اٹھ کر ماں زما کو گناہ دا دے چیزو دا خپل کا پښتانه نه دی دا مولانا چې پکې ناس ول مولانا پښتون د صوبې نه دی زکه لویل شم چې نه دی هر سړی پښتون پیپلز پارټی نه چرغلی دا هر سړی زمنګ نه درون دی مونږ خو غیتم دا خبره کوو چې کد کمی صوبې نه مونږ نمائندګي غواړو د کم نه مونږ اوټونه غواړو ممبران ته نه غواړو دا ضروری دا چې دا عوامي نیشنل پټای پشان وکالت ته بیا ردی کام ټول سیاسي جماعتونو کې څنګه ته زمان منشور ګور زما منشور خو شروع کیږي دامن جی مولانا خبره باندې کې چې څه خبره کې وی قران کې دار سشته قتلم پکاري کنه امپلیمنت کولم پکاري کنه منشور خو دار چا ډیر خسته خسته منشور یا خانه تعالی چې سو اختیار در کې ته امپلیمنت کوي اختیار به اخلي اختیار په زور اخلي اختیار خو تعالی ولز در کوي یو هاف ټو سنچ اٹ اختیار خو به ولز در کوي چې پاغه اختیار باندې مس قبضه دا اغم د ټوپک په زور دی جی ګران کو تنکو وخت شوی دی یو وړي شاندمه منګ سره اوسېږي جی پروگرام کی دوبارہ ہر کلی ایم ایس دی آئی تھنک از اے ویلڈ پوائنٹ دی وچ ولس اختیار نہ دی ور کرے اس ولس دے خبر پتہ دا چیر زما سرا پ فیڈریشن کی سکھی گی او بیا زما سو کواز اچتی لکہ ولس دا پتہ دا چ زما د بجلی شپک سو عرب دی ٹیم کی د مرکز سر دی نیرا کی ولس دا پتہ دا چ زما ہر کال 25 تک 26 عرب نو سو لگڑی دا وتن دا پتہ ولس تن پگی دلچسپی ولس خدے ولس دا پتہ دا چیز 430 ایم ایم ایف سی ایف ڈی گیس پیدا کوما مال سر دوارا کی نور نہ بل سو فری ولس دا پتہ دا چے دی ٹیم کے زمانہ زخبل بجلی پیدا کوما زین شم استعمال ولی حسن خان دا بابک صاحب چکم خبر ہو کڑی کنا دیکھیم ڈیر وسن تھے او دا وزو میں مجھے خبر ہو بل دادا چے دا زمونگا دا کم جنرل ولس چې کوم دی هغه ډو خبر نه دی دلچسپی نه ساتي زه بیا دې خبرې لګالم نه بس یو دلچسپی دی یو نه خبرې دا وس یو سړی خبر نه یو سړی بن نه خبر اله پاتې کیږي چې دل دلچسپی نه چې یو سړی دلچسپی دی بن نه خبر څنګه پاتې کیږي دی بس څنګه پاتې کیږي نو ګوګل نه دی د خپل نوسی ته نشي ویل چې بچی روان بابک صاحب زمونږ په دې نشل اسمبلی کې سپیچز کیږي خپکی گو بنا زل کے سویپنگ سٹیٹمنٹ کو مال نے دی پکار خما یو پختون ایم این اے نے دی دلی چ پاسی دلی او پدی خبر باندے چ کم دی یو پیشنٹ سپیچ کڑی چر ا مشتاق صاحب کله نہ کله ما په خیال هغه به پکې ایکسکلود کو چیرې هغه پکې دا پختون ته څه خبر کوم وای یو نکي بابک صاحب دا نی لیډر چې څنګه سو وخه یغه شانتي شور ونه دا کنه نو بخنه خبر وای دی پختون ته بابک صاحب سے خبر کوم وای تو ګورې دی اسلام آباد کې دا زه په زه باندې دا ګاربیج پروتي دی رانو نو پدې کې پختانه لګیا یو شینه په نو یو پختون پاره کې دا غونو یو بوتل خپل بوتل او ته دا غو او مګ دا وکړه دا غنه یو سوچ دے کنا دا عام دغه دې د پارا حسن خان ما دا شیلی کلی دی زه وایم چې دا په کار دی چې زموږ د سیاسي پاټو زموږ د میډیا زموږ د جنرل انټلیکچوئلز انټلیجنس دا یو فرض دی چې موږ دا خلک خبر کو ګوره اوس بس تاسو الیکشن راځي یا بالکل شپږو میاشتو کې یا کال کې یا دوو میاشتو کې اوس به را روان دی الیکشن دې کې بابک صاحب زه وایم چې دا ایشوز په ځای د دې چې په جنازه باندې او په اسپیټال تپوس او په دغه باندې هغه په کار دی خو په هغه کې خو جدا یو شی دی کنه خو دا خو ایشوز دی سیاسي او اقتصاد دواړه یو ځای دي چې سیاسي او اقتصاد ته یو ځای نه کې
په مخ کې نشي نو دې کې سیاسي ایشوز هم شته دي اقتصادي هم پکې شته دي او په دې کې حل هم دی اوس مونږ خو بدلته کې دا اویرنس ریزنګ خو مونږ وکړو څوک چې دا ستا پروګرام ګوري هغې ته به څه لږ ډېر معلومات وشي خو دا د دې ټولو سیاسي پارټو فرض دی چې دوی خپل ورکران ایجوکیټ کړي چیرې ایشوز زموږ څه دي او هغه ورکران چې بیا اجرا جومات غم خادی کې کینی او په هغه په دې باندې خبرې وکړي چې زموږ دا خلک ایجوکیټ کړي او هغې بیا سلیکشن وکړي چې او یاره دا خلک چې کم دی دی له موږ ووټ ورکوو یا دی له نه ورکوو دی زموږ خبره مخکې کولی شي یا نه شي په دې ایشوز باندې زه به په دغې ځکه ووټ زه پبلک لور کوم زما خیال دا دی چې پبلک هم زمونږ چې کوم پولیټیکل ریټاریک دی په هغې کې روک دی لکه زه وایم زما خبره زما اختیار دی مطلب څه دی ما په خیال خبره خو ډېره ښه سلوګن دی ډېر ښه دغه دی خو مطلب د دې څه دی ما په خیال ځکه نه پاټو کې سټڈی سرکل شته نه په پاټو کې چې کوم دی هغه لټریچر دی تا ټول ګناه دی پاټو کې ښکاری لیڈرشپ کی سیاسی لیڈرشپ او جی ما تو حسن خان جما نو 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 ګورا حسن خان خبر درشه نه دا دا نه نه چې واځه تا یو دا ته چې کوم ویو دا اجرا کې دی ناس دی نو نو ګورا دا ته چې کوم ویو یا پرسپشن مثال دلته ظاهره ہے دا ته دا ریاست خبره کوي چې هغه ډېر فلاحی ریاست دی دا فلاحی ریاست دی دا فلاحی ریاست یار پرونه یو ور د غریبانو د پارسل یونټ چې څوک دغه کوي پنجاب اعلان وکړه هغوی دپاره په چې کوم دی دا مفتی ټیکسټایل انډسٹری ته چې کوم دی 100 ارب ستا د خیبر پختونخوا د ټول دغه بجټ برابر هغه هغوی ته انسینټیو دی نور فلای ته څه ویلي حسن خان دا خو د ریاست خبر نه دی یو فیډریټنګ یونټ خبره ده کنه خو د یونټ خبره موږ اپریشیټ کوم اگر چې لکه موقع تل د پی ټی آی د منسٹرانو سټیټمنټونو موقع تل نو هغه پکې لا پرون پکې یو منسٹر ورکړی دی چې ته زما بجلی څنګه ورکړې هغه ته دا پتم نشته چې هغه په دې به سبسیډي ورکوي دا قیمت به غور کوي که نه بجلی نشي ورکولی قیمت به غور کوي حسن خان بنیادی خبره دا ده چې که موږ وګورو دا جنگ چې دی دا جنگ دا څنګه چې تاسو وایئ چې آواز کیږي یا آواز نه کیږي څوک یې کوي څوک یې نه کوي او مثال خاموشي ده او حقیقت هم دی چې دا یعنی ګوره 200 په پاکستان کې موږ به په دې ضرور بحث کوو زه چې په دې بحث نه کوم نوځه په پسه باسه اوس که زو ګورما چې که زمنګ د زور په وجه پاتې ده نو د زور پیمانه صدا د زور دا پیمانه خو دغه انتخاب ده کنه نو کام بدل وړ در کوي کنه نو کام به په شاو دريږي کنه نو کام به خپل وسایل پوي کنه نو کام به خپل مسایل نه خبري کنه نو د کام به خپل مسایل د الکول د پر فکر مندي کنه نو بیا به کام هغه سیاسي جماعت تر ودريږي چې کم کام کم سیاسي جماعت وکالت کوي کنه دې کې زما څه ګناه دی اوسه چې ما له زر کسانم په دې وجل چې زامن غواړم اوس دا امن خو د قرآن ته کې دی دا خو د پیغمبر طریقه را خو که د هغې نه پس هم زما کام ماله ووټ نه راکوي نو زما پکې کوم ګناه دی هغې کې زما ګناه په هغه شکل نشته خو دلته چې کوم حقیقت دی د دې نه څوک انکار کولی شي دا یو ظلم دی چې یوازې زما په بجلی مرکز قبضه کړې ده زما په ګیس یې قبضه کړې ده تیلو ته تو وګوره تیلو ته وګوره یعنی تیلو ته تو وګوره چې ما په خپل صوبه کې ځمکه اغستې ده چې زه د ریفاینري جوړه کړم ته نن زما تیل اټک ته په دې وجه وړي چې په دې لار کې کروډ آیل په 2013 او 2018 تر منځ د 140 ارب روپو کروډ آیل پټ شوی اوس دا جواز لري دی یو ریاست دپاره چغنن تیل دی ځای ته ورسول خو چې خپل کم 55,000 بیرل 50,000 بیرل زما په صوبه کې پیدا کیږي زمکم دا عوامي نیشنل پارټي حکومت اغستې ده تال ته ریفائنری نه جوړای نو دا کار څوک کوي دا خو ریاست کوي دا خو یو مایند سیټ کوي تا نن ما ته بین الاقوامي تجارت بند کړی دی د دنیا په ملکونو کې ته وګوره داسې چې تشویر د پاکستان او د افغانستان جنگ هم نشته د پاکستان او د افغانستان دشمنی هم نشته پاکستان او افغانستان اولس چې دا په وینه شریک دی ستا نیکم افغان دی زما نیکم افغان دی ستا ور نیکم افغان دی زما ور نیکم افغان دی د ټولو پښتنو موږ خو په وینه افغانان یو داسې دیوالونه والی دی ولې نشي کېدی که دا آئینی حقوق دی رابانی بند کړي دي نو بین الاقوامي تجارت راته خلاص کا چې د لوګي خو نمرم په لکونو تنکی تنکی بچی ځوانان زما دوبای کې سعودي کې عمان کې کراچای کې پنجاب ټول سره غانې مو جوړ کړل ټول سره غانې خبره دادا حسن خان زنګنم
چې په دې مسلو دی مونږ په خپل کې په یو بل بلیم ګیم ګورما پرونم په سملا کې خبره کړې ما همیشه په سملا کې خبره کړې ما حکومت ته خبره کړې چې را پاسې چې یو کامی جرګه جوړه نه لګي چې د چا شیر دی خلک غالب سره تړي حمایت صاحب جی جی دیکھا جو تیر کا کہ کمین گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی بابک صاحب فرق تھا کہ یہ گپ دے پارا خدا خبر دے رہا گورا نہ گپ کے نہ حمایت صاحب کے غواڑی کنا حمایت صاحب ردی زی موار نہیں ما تپل لگا ولس نہ دے گورا تک ما تا گوت نہیں سی گورا ما تا ولس گوت نہیں سی گورا تم دریا شت پلری او زم دریا نہ زان لو ولس زان دریا نہ نہ کنا زان لو ولس نہ تم میڈیا پرسن گورا ولس کو زمیں حمایت صاحب یعنی بینگ سیٹ دے حسن خان حسن خان خبر پتہ نہیں کو بھی ڈیرا ضروری دا حسن خان کزه په یو منصب ناشته ته په بل منصب منصب ناشته مې فور ریسپانسیبل یو کنه ذمہ یو کنه ګور نه ریسپانسیبل نه موږ د ریاست پلر جو زمنګ ذمہ داری دا د ریاست ما سره دغه زیاتې کوي چې کوم تا یاد ک ته سر ته یو څنګه د ریاست پلر ما حسن خان ته یوازې پارلیمان د دې ظلم زیاتې نه انصافي د پارا ذمہوار نشي ګرځولې ولې عدالت یې فیصله کوي انتظامیہ ولی خاموش رہا میڈیا ولی وکالت نہ کی احمد سے بھی واقعی چھ کہ میں خبر او کرنو لگا داش جو خودی کتاب کین دی چھ بجلی ز گیس پیدا کوما 430 ایم ایم سی ایف ڈی استعمالم دا لگا خبر از ما ٹور انڈسٹری چھ کم دی دے کہ چتلی کلی دی چہرا یو د د د د سری کارخانہ چھ کما دا دا غی امر زما ټول انډستری ته گیس نه ورکولې کېږي بجلی زه پیدا کوما ستا خبر ازي او د سرې په کارخانه کې زیاتم دا قدرتي گیس لګي دا د سرې دا کارخانه ولې نه لګي ګوره نه لګي د حسن خان نه کنه حسن خان په ځای دی زه د دې د چې شلېدلې گریوان دی ډیر بدحال پښتانه دی چې نه سو په جون پرې دی نه سو کور کې پرې دی په هیڅ چیز نه پرې دی دا کمنګ دا جنگ تر ما په سر راړې زه ستا په سر راړم حمایت خان د بل پر سر راړی تا د ټولو پر سر جی حمایت سر د ټولو پر سر خبره نه ده چې دا خو تاسو په پته د مونږ تم پته ولګې د بابک سره تم پته ټولو ته پته ای او کې دې شو ولست تم پته ای دا زمو ډیمانډ کمزورې دي ریاست کې زمونږ حیثیت باروي کې لاړی دي ولې دا خبره حمایت خان نشو کولی خبره تر زکو مغان کیلکولیشن تک نه نه زب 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 ولې ډیر هم ټول ټول زدا د ریسپانسیبل د فدرل سیکټر فور واټر پارټیشن خبره کوم زدا شانته زم ګوره پدې کې موږ ټول شامل یو پدې کې موږ ټول برخه ده زمام پکې برخه ده پدې ناکامیابه کې اوس بیوروکراسي دا کار دی چې دې د ایشوز پولیټیکل لیډرشپ ته مخکې کی چې دا په کار دغه کې زمام بیوروکراسي عوام خو زموږ نه خبره دي پولیټیشن باغه ایجوکیټ کوي اگر نه شوی یو رول ایجوکیشن کې بیوروکراسي دا بیوروکراسي دا په کار دي چې هغه دا ایشوز روچت کې پولیټیکل لیډرشپ ته مخکې کی چیر دا کول غواړي زال دو درې مثال بس صرف در کما ګور په ایکسایز ډیوټي دا په اویل باندې ایکسایز ډیوټي دا په ګاس باندې دا په آرټیکل 161 وای چې ایکسایز ډیوټي به لګي په رائلٹی بہ لگی پہ آئل باندھے 73 آئین شوے دے لا ستا دکھنی دا شوے ایکسائز ڈیوٹی پہ آئل نشتہ دے گیس مان ستا ایکسائز ڈیوٹی شوے دا خود تیر 2010 کے ایکسائز ڈیوٹی آن گیس لگی دے دا نو دا رائلٹی اور ایکسائز ڈیوٹی کے دا کار دے چھے دا لڑشی ڈائریکٹ آگے دغتا لڑشی ڈویزیبل پول تے نہ دا ڈائریکٹ زیہ دغتا پروینس تے زیہ پروینس تے زیہ ہاں نو چوز دا ایکسائز ڈیوٹی او لگے نو دا با ماتراشی 2010 کے لگے دلدا یا اول اسکال او شو چ دا نہ دزیہ امن تے نہ بل 150 ارب تو رسی دا بالکل او دا شانتی رائلٹی اون آئل چ گیم دے نو دا اوم او ایکسائز ڈیوٹی اون آئل دا گول غواڑی ما ویلی دی ما په سی سی آئی کې دا ایشو دی د سی سی آئی دا فال کیږي انډر پارٹ 2 آف دی فیڈرل لیجسلیٹیو لیست ما بحیثیت یو صوبے دا ویلی دی چې دا ایکسائز ڈیوٹی وو لگاوے بحیثیت صوبے ما ویلی دی چې دا رائلٹی وو لگاوے ما ویلی دی چې دا ریٹ تاسو زیات کړئ ما ویلی دی چې دا اختیار دی د سی سی آئی
دا ولی تاسو سی سی آی ته نه راولی دا ایشو یس دا خو زما فیلیر دی که نه نو که دا زما فیلیر به زه خپل منم زوستا ته بل یو زه بیوروکرات به بابک صاحب ته وایې که نه نو بالکل به وایم زه درته بله خبره کوم زه دا وایم چې ګوره ستا هایډرو پاور چې کوم دی په ټول پاکستان کې اوس هایډرو پاور باندې انکم ټیکس نشته رې واپډا انکم ټیکس نه ورکوي The 2001 income tax ordinance, the land they wabda norki. IPPs chiraghili di, the China na company na raghili di, the Korea na raghili di, the yose bilze na ka. Aghi tax norki income tax, stapido income tax warki. Akhli te ji, warki na akhli te. No sta, the khabara baz, the babak sahib, brast dubra puri ukama, چې او زما محمود خان له کریډیټ هم ورکړم الدو ډېرې کمزورې دي په کې زما دا ورکړم د دې د پیډو د انکم ټیکس باره کې پرسنلی زتلې ما وغتلې دي او مونږ فایننس منسٹر له فایننس سیکرټری له چیرمن اف بی آر له تیر چې بای دا خو صرف یو ټکی د کول واړی چې و اپډې سره پیډو اینڈ کې نو دا به اگزمپشن وشي واټ ار یوز چارج چې دی دا دوه سلویخ پیسې چې کوم ته په د اوبو په استعمال باندې ورکې او صوبې له ورکې دا شوی دی په 2015 کې د واټر پالیسي د لاندې اکی لیکلی دي چې 15 کاله پس به دا ریوایز کیږي نو ما ویلی دي چې دا ریوایز کیږي هغه ټیم کې زما سره 140 بلین کا 40 بلین جوړې دلې هغه ټیم کې کیلکولیشن لپاره زه په ان ایچ پی کې راشم ما ویلی دي چې دا واټر یوز چارج سیوا کې ما خو نه دی ویلی نو چې ما ندی ویلی ندی ویلی نو هغه په ناس نو بیا ښه زه خو دا وایم بابک صاحب که تاسو داسې کار وکړو چې دا نورې خبرې تاسو پرېښو دي او تاسو دا پارټیان په یو شی باندې د پښتنو دا پارټیانې په یو شی باندې تاسو اتفاق وکړو او هغه دا دی چې تاسو وی چې آرټیکل 154 د لاندې چې کوم کونسل آف کامن انټرسټ دی د دې د لاندې چې څه اختیار دی دا تاسو دی کونسل آف کامن انټرسټ له ورکې نو زما خیال چې تاسو دا نیمه مسلې چې زمونږ دي ټولې باندې دا خبرې اصل چې فاینانس دې میک د میر ګو کنه نو بس وخت زمونږ سره دې ختم دی دا تاسو سره یو لاس دغه دی د چارټر اف ډیموکراسي باندې تاسو یو لیټر هم دغه کړو چې را دام بابک سره دې سره دې ټولو سره شیر کو بو جی ها په دې باندې زه دا وایم اصل خان چې پرایم منسٹر ها 30 سیکنډز ٹھیک دی بس پرایم منسٹر وایي چې تاسو یو چارټر اف اکانومي جوړ کړئ نو ما وایي چې چارټر اف اکانومي خو به دې په مرکز کې جوړ شي خو مونږ پښتانه کې پی د غسې جیب یو مونږ به پاتې شو نو دا ما یو چارټر اف اکانومي ډرافت کړ پرایم منسٹر ته نیو لیګل چې دا ز په رډار سکرین باندې راولم په ایجنډا باندې چې دا څه چې موږ نور کوو نه مې ایجنډا کې ډېر مننه مل سیف ثانک یو ویری مچ بابک سیف تاسو یو ځان مننه پروګرام کو شرکت کو ګران کو تونکو اصل خبره هم دادا چې چاته د خپل حق پته نه نو هغه بیا نه غوښتي شي او نه هغه د پاره هغه چنګ کوي شي بنیادی خبره دادا چې مونږ خو اکثر دا وایو چې را زما وطن د سرو سپینو نه ډک زه مزدورې پسې بهر ګرځم مو د سرو سپین مونږ ته معلوم دي چې هغه سدي توبو په شکل کې دین دا وب چرته دي سو کې استعمالي بجلی دا چې زما سونه حق دی مالې سوکرا کی کنه تیل دی زما د ځمکه ناروزی ګیس دی زما د ځمکه ناروزی ځنګلات دی زما د ځمکه ناروزی قیمتي کاڼي دی تر کومه پورې چې مونږ ته دا پته نه چې زما حق څه دی تر هغه پورې دا مونږ هغه ستلم نشو نه مونږ ته چې پته ترې نو ته به څه واخلې او دا ځمواري چې کومه ده بنیادی طور باندې دا زمونږ د سیاسي قیادت ځمواري ده دا هغې نه پس چې کوم دی بیا چې انټلیجنس یا ته مونږ وایو یا سیول سوسایټي په کې میډیا ده وکلا دي اساتذه دي سټوډنټس دي دا خلک دي بیوروکراسي ده دا بیا د دوی ځمواري ده پبلک اویر کې دا وخت مسلې دا دی چې د خیبر پښتونخوا واقعي کې د وسایلو په لحاظ سره وي نو هغه بې پناه دي خو خبره دا ده چې غرغنی دی بازو کې مسله ده اجازه غواړو الله پامان